السلام علیکم دوستانو څنګه خې جوړې ټیک ټاکي امید چې تاسو په خې جی دا زمونږ د خو د بوتل غاړه دا د غشیر پات دی پوره غاړه دا دې سره ته ته سندا پر هوتی د پوند دا و سره رو جوړېږي دا پارکینګ د پر جوړېږي ته سم د واکینګ واکینګ پارک او دا دیوال دی بو د پر جوړېږي چې کا پانه راشي غټه بیا وته راټول دغه کېږي دا ګورې چې دوستانو دا وسره ټول خپل ګورې دغه چې دی شیرآباد علاقه ده دا پورې دا ټول شیرآباد دی دا وسره ټول شیرآباد علاقه ده پورې دلته پورې دا غټه غټې دي ونې چوکړې دي دا اوبه چې راشي دا ډېرې غټې اوبه دي د دا وګوره جی دا ټول دا یو پله یې جوړه کړې ده دا ټول داسې علاقه ده ورته دا وګوره چې دا زمونږ بوتر دی دا ورسره زمونږ وړوکي پل دی دا ورسره د سندای سکولونه دي های سکولونه دي دا ورسره بیا علاقې جوړې شوې دي کورونه جومات دي دا ورسره دا وګوره دا ورسره دا پاکې دا پوره دا کار پر روان دی د حکومت دا وته دی ولې دا کوي نشي دا ورځي پښتون دا د دې ځای علاقه دا کوم دی نشي دا مسره چې پرې دې دی مسره دې په ټول پارک په دغه باندې چې مار پاکین پارک جوړي دې سره به دا علاقه مبا اباده شي او محفوظ به شي اوبه چې راشي د اوبو ډېر غټ تکلیف وي بیا دې خو هم راځي دا خو غټې کرپاڼۍ راځي دا ورسره پوره غاړه وینې دا ورسره پوره ټوله شیرآباد علاقه ده پورې دېوالې خلک نور پایلې دا خلک دې نور ته ناست دي دا ورسره ټوله ابادۍ جوړ شوې ده ټوله علاقه ورسره جوړه شوې ده دا ورسره بیا بوتر دی دا ورسره دې پورو ته دا ورسره د مليانو ځای دی دی ورسره بله خو خپل ځای جوړ کړی دی وشوې چې دا څه شی دی دفتر دی کار څه دی دا ناستې پاستې ځای د پاره دغه کړی دی خو خپله جوړ کړی دی وګورئ چې دا تاسو وګورئ چې دا کړه دغه ټینکی چې دا دغه د مليانو دا کړه ټول دا سره بیا پاتې دغه شوي دي دا ورسره دی خو کپاره کپاره دا ټول ځای جوړ کړی دی دا وستور زو ارزم دا دا پر هوتی دی پر هوتی علاقہ دا پر هوتی دا کدا ہوا دا وسر خپل باندې یو شب دی دا وسر منی بیا پون دی دا وسر ته سم پون دا وسر چومات دی دا دا کدا وسر شب دا ہوا دوستانو دی ته وګوره دا دی وره نه ویني دا کار پښو ورو دی او دی کومه پیدا د کار شو کولی دی دا وګوره دوستانو دې سره به داسې چې دا علاقې به ټولې محفوظ شي
ایلاکره پوره ایلاکره ته څنګه مې پوسی دی ګوډه غټ زوري دی ګډیر زیات واړو بلکان وی واړو چې نه کې ته تماسي ګډرې دي تاسو په ګډې وړ دی در دی ګډې چې ته څه مچ ډیر زیات تا وکړې دي دا وو چې راشي بیا ډیر زور زور کړي چې څوک لا مو زنې نه ته څه مخه پکې شي لامبه دی من سبا خو بیخي په تیره لکان ټول یم بلکان چې دی وکړم ګیرې لا ګولو ورته ګولو چې د دې ګولونه وړي شو دا غټ غټ نو اوس راکوزېدی نه شي اوس هغه کسان راکوزېدی شي چې کوم کسان نه لامبو ورځي په دې خوړ کې به مونږ په دامبو کې راتو لامبل په ولې چې مونږ دا لامبو زده کړم په دې ګودر کې دا پوه شو دا ډېر لوی علاقه ده دوستانو امید دی چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شي سبسکرایب کې دا بیل دا بٹن وخه او پینځه وخت مونږ کوي دا مور او پلار خصوصي خدمت کوي چې دا چا مور او پلار نه لادي وبخي او چې دا چا یې خصوصي خدمت کوي چې دا واته والے ګوره د سم دا غي ګوري سم په نسو ته اوس ته ستر کی تاسو سره لکې نه پاسې دې مور سره پلار سره هغه ډېر خوشحالي کی دوستانو الله خوشاله آباد ساته پاکستان زنده آباد دا الله په امان.